خوشالی الله رب العزت پچا باندې راولی مثلا واده نو دی کی اسلامی طریقه دا چی نبی علیہ الصلوۃ والسلام حدیث مبارک دی اعلنوا بالنکاح ولو بالدف دا دف چی دی نو پا عربی جبا کی دا چمبی تا داوی دا سی گول شیزی او داغین یو طرف تا چمڑا تاوی نو دغه تا دف پیلیشی نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی چی تاسو دا نکاح اعلان کوی او دا دی خوشالی اعلان کوی نو پا دقا دف بانی کوی خود دې دب د پاره اوم خپل شرایط دي چې یو دا وینو ماشومان جنکی به وي او دې ته به دا کونګری مونګری او یو شی بل شی د شړنګ شړنګ دا پروت نه او د دې سره به چې دینو دا غانې بجانې او دغه شیزونه اوم دانوي نو دغه طریقې سره د نکاح اعلان کولیش یا بل طریقه د نکاح د اعلان دام دا چې مثلا سړی کاډونه تقسیم کې دام یو قسم اعلان موټر ناوی کې دام یو قسم له اعلان دی جواز لري یا په قربانی مثلا چې دینو لیټونه ولګي دام یو قسم له اعلان دی خو لیکن دا نورې نخرې پخرې بعضی خلک قمقلی نو داسې چې دینو ریکارډونه او غانې بجانې کور ته راوړي چې پاغې کې ټول دغه عشق او د معشوقې او د پیار او د دغه سیزونه غانې بجانې نو د لورې موري د خزې موري د خورې موري ټولې اوري نو بیا د دې نه معاشرې ته ډېرې مسالې پیدا شي نو پلار دا سوچ نه کوي چې ما دا سیز کور ته راوړی دی نو دا د څه سیز دی او دې کې دا څه ګانه وي او څه خبرې پکې دا کېږي دې ته څوک سوچ نه کوي خو بس بل پکې دا چې سړی او ښځې پکې ټول خالت مل دا ګرځه سړی ښځو له ورته او ښځې سړي ته نو داسې قسمه خوشحالي مناول ګور دا د شریعت خلاف دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ټیک د خوشحالی مناو کړی خو داسې طریقې سے نه دا مناو کړی او داسې نه د پکار چې مثلا د خوشحالی نه سړی چې دی نو مثلا غم دا جوړ کی چې بیخی داسې په پټه باندې واده وکړي چې بالکل گاون چمکم چاته پته ونه لګي نو داسې هم خوشحالی دانه کې خوشحالی بکې خو لیکن د شریعت د حدودو هغه دن نه دن نه چې د شریعت حدود پکې کراس دانه کې او چې د کله داسې قسمه واده وشي نو د هغې فواید هم ډېر زیات وي په اولاد باندې هم فواید ډېر زیات وي په معاشره باندې هم فایده ډېره زیات وي اثرات یې ډېر زیات وي نو به هر حال خپلې څومره خوشحالۍ دي چې دی عزتمندو نو دا د شریعت موافق جوړول پکار دي که یو سړی وایي چې څنګه به جوړو نو چې کله واده کې یو عالم سره کینه یو مفتي سره کینه چې هغه دې په ټوله طریقه باندې جوړ کړي ټول مشران دي او سکینه وه چې هغه طریقې سره تا ته خبره وکړي او هغه طریقې سره واده